السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې امید چې ټول روغ جوړ یې. زه لکه څنګه چې ګورم سره پروډکټ وایز ټارګټ دی چې د کې موږ سره پروډکټ دی ټارګټ دی او بیا د هر هفتې خپل ټارګټ دی او د دې ځان تاسو ډېر په اسانه باندې ټول ټیبل چینج کولی شئ. که زه دلته ورکړم اوس 10% نو د هر یو پروډکټ تاسو ته 10% ښیي او دې کې بیا د اولې هفتې اچیومنټ دی چې تاسو په اوله هفته کې څومره خپل ټارګټ پوره کوئ. که زه دلته 200 ورکړم نو دلته اوورال ټارګټ هم تاسو ته ښیي 4% پوره دی او د هماغه پروډکټ هم تاسو ته ښیي چې څومره پوره دی. که تاسو د هر هفتې ورکوئ د هماغې مطابق پروډکټ سره هم اډ کېږي، ستاسو ټول ټارګټ هم درته ښیي، د هماغې پروډکټ هم درته ښیي، اوورال هم درته ښیي. نو په دې ویډیو کې به په دې کار کوو. بیا هم په خیر راغلی ملګرو. زه یم مجدلي محمد او تاسو ګورئ د ستوري. یو نوی شیټ هم واخیسته، دې کې ولیکئ سیریل نمبر، پروډکټ، ټارګټ، فرست ویک اول هفته یعنې او د هغې اچیومنټ فرست چې تا ته معلومه چې د اول هفتې اچیومنټ دی. ټول سلیکټ کړئ او ډریګ یې کړئ. دلته ورکړئ ټوټل اچیومنټ ACH ورکړئ چې لنډیزي اچیومنټ پرسنټیج ورکړئ. راشئ اوس سیریل نمبر ورکړئ، ټول ډریګ کړئ چې کوم ځای په نوم خوښ. زه به صرف او صرف پلس پروډکټ باندې کار کوم. تاسو هر څومره چې هغه کولی شئ. پروډکټ نومونه تاسو ورکړئ. زه به هلته مثال په ډول ورکړم پروډکټ 1 2 3 4 همداسې 10 پورې به راشي او بیا د هر پروډکټ خپل ټارګټ وي. نو زه به ورکړم دلته 15 او 4.5 نو دا به زیات او کم ټولو کې به دا معلوم شي. بیا راشي چې موږ ته یو کی معلوم وي، راشي دلته تاسو ورکړئ ویکس چې د هر هفتې موږ ته بیل بیل معلوم وي چې د یو سل کې موږ ولیکو. که بیا هر هفته وغواړو چې 10% دی 40 هر یو وي چې دې ځای نه په اسانۍ سره موږ معلومیږي او که دا شیټ بل یو کس ګوري نو هغه ته معلومه شي. او فرست ویک ورکړئ او دا لاندې راکاږئ تر 4 هفتو پورې، ځکه 4 هفتې ټوټل یې ورکړئ. دا سلیکټ کړئ او پرسنټیج د علامه چې دا پریس کړئ او دا ډسمبر یې کم کړئ 15 څومره پرسنټیج چې 100 پورې برابر کړئ. الټ ایکول ټو وهئ چې دا ټول جمع واخلي. دې لپاره چې تاسو ته وښیي چې دا پرسنټیج تاسو 100 پورې دی. دا مارجن سنټر کوي، دلته ورکړئ اچیومنټ چې ستاسو د ټول ټارګټ اچیومنټ تاسو ته وښیي چې تاسو تر اوسه پورې څومره ټارګټ خپل اچیو کړی دی، مطلب څومره پوره کړی دی. دا ټول مارچ کړئ، دا هم سنټر کړئ، فنټ یې لږ زیات کړئ چې ډېر ښه معلوم شي. دا سټایلینګ ورکوئ، دې سره شیټ ډېر ښه ښکاري. بارډر هم ورکړئ ټول ته، ټول سلیکټ کړئ او یو فارمیټ ورکړئ د ټیبل چې ډېر ښه ښکاره شي. سلیکټ کړئ او کنټرول باندې ورسره ګوته کېږئ چې زیات سلیکشن وکړي. دا ټول ویکس دا تاسو بیل ځان ته معلوم کړئ او د دې دا تیم چې دی مطلب دا شاته رنګ چې دی شیډ دا یې کم کړئ. دلته راشئ تاسو او ویک 2 هلته موږ ویک 1 ورکړی، دلته هم ویک 2 ورکړو. د دې په مقصد بیا پوهېږئ. دلته ویک 3 ورکړئ او انټر یې کړئ او دلته ویک 4 مطلب 4 هفته. اوس راشئ د هر هفتې معلوم چې دا 10% دا وکړي نو دا سیل ضرب ویک چې تاسو ووایئ تاسو هماغه انټر اسنس کې راښیي نو انټر یې کړئ. د دې هفتې ټول ټارګټ تاسو ته ښیي، ټول سلیکټ کړئ او دلته راشئ د اعشاریه عدد یې کم کړئ، مطلب اعشاریه چې راځي. دویم هفتې پر معلومول غواړئ همدغه مساوي همدغه سیل ضرب دویم هفته ویک 2 ویک چې ورکړئ هغه انټر اسنس تاسو درکوي، مخکې نه تاسو ته ښیي، په هماغه انټر کې تاسو ته ټولې هفتې ښیي. دریم هفتې لپاره معلوموئ نو مساوي کړئ ضرب ټول ټارګټ دا پروډکټ او ضرب دریم هفته، مطلب چې دریم هفته وي نو تاسو ته د هر پروډکټ ټارګټ په خپله راوباسي چې په اول هفته کې دومره وشي، په دریمه کې 4مه کې داسې 4م دپاره هم معلوم کړئ ویک 4 د 4م دپاره هم معلوم شو. ټوټل چې معلوموئ مساوي کړئ ویک 1 جمع اچیومنټ 2 3 4 ټول جمع کړئ تاسو ځان سره. که زه اوس دلته ورکړم 15 دا ټارګټ خو زما وشو. اوس دې ته چې پرسنټیج یې معلوم کړو نو ټوټل اچیومنټ تقسیم ټارګټ تا ته د دې پرسنټیج ښیي. ټول بیا هم سلیکټ کړئ او د پرسنټیج علامه باندې کلیک وکړئ چې تاسو د دې پرسنټیج وښیي. نو په اول هفته کې دا ما 15% اچیو کړی. که زه دا ټول ورکړم نو تاسو وګورئ 100% اچیو شو. راشئ دا لږ سلیکټ کړئ. دا سټایل زما ډېر خوښ نه دی چې دا سټایل یې ډېر پیکلی دا ښه ښکاري.
لاست کالم نور فارمیټینګ به کولای شي ټوټل هم ورکړي تاسو راځئ اوس موږ دې معلوم کو چې موږ سره ټوټل اوورال څومره شوی نو مساوي همدغه سیل تقسیم یو فنکشن ورکړي count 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 کې مطلب دا څومره شي دا ټول سلیکټ کې څومره پروډکټ شي دي او بیا بریکټ یې بند کړئ قوس بند کړئ نو تاسو ته پرسنټیج ښیي بیا هم ورشي پرسنټیج ساین باندې کلیک وکړئ نو تاسو دا ټول ټارګټ چې دی هغه 10% تاسو اچیو کړی دی که نوم ورکوئ راشئ نوم ورکړئ ستاسو یار څوم نوم یې زه خپل نوم ورکوم دا لږ بولډ کړئ انډرلاین کړئ چې چاته پته لګي چې دا ټارګټ د چا دی ایریا د چا ده او کوم کال دی هغه دې لپاره به ډېر ښه ښکاري ایریا مکرویان ورکړئ ځکه زما همدا ایریا ده ټیم ورکړئ ټیم جنرال ستاسو چې کوم ټیم وي هماغه ټیم تاسو ورکړئ ګروپ مې ټیم یو خبره ده او کومه میاشت ده نو مارچ 2020 مارچ میاشت او 2020 تاریخ دی ټول سلیکټ کړئ او مارجن سنټر یې کړئ او پروډکټ وایز ټارګټ ویکلی منتلي ته دواړو لپاره استعمالی کېږي دا شیډ هم ورکړئ او رنګ یې سپین کړئ چې نور هم ډېر ښه ښکاره شي کومه لوګو ورکول غواړئ هغه هم ورکولی شئ زه به خپل 3 سټار لوګو ورکړم تاسو چې کومه کمپني هغه ورکولی شئ دا شیټ دا منیجر او ویزیټر یا میډیکل لیډ دواړو لپاره کار کولی شي ځکه کوم ویزیټر غواړي ځان لپاره جوړ کړي یا منیجر غواړي هغه د ویزیټر لپاره جوړ کړي ولیکي ورکولی هم شي پرنټ اوټ هم ایستی شي دا ډېره فایدهمند کیدی شي دا د دې سټایل نور هم برابر کړي بولډ یې کړئ او دا رنګ یې دا نیله رنګ ورکړئ که تاسو غواړئ دا ټارګټ کوم هفته کې بدلون راوستل غواړئ نو دې ځان ډېر په اسانه کولی شئ که دا شیټ هر یو کس ګوري هغه به پوهېږي چې یاره په کوم هفته کې څومره ټارګټ ورکړل شوی دی که دا تاسو سیل منیجر ګورئ که کنټري منیجر ګورئ ډېر په اسانۍ به پوهېږي هر یو کس په دې باندې پوهېدی شي تاسو ته اوورال اچیومنټ هم ښیي چې تاسو تر اوسه پورې ټارګټ څومره اچیو کړی دی د هر یو پروډکټ هم درته ښیي که غواړئ چې سیف یې کړئ F12 ووهه د سیویز شارټکټ دی هر یو نوم چې ورکوئ منتلي پلین ډیسکټاپ باندې سیف کړه که غواړئ یو بل چا لپاره ویزیټر منیجر هر چا لپاره F12 بیا هم ووهه زه به ورکړم سیدروف ټارګټ دا هم سیف کولی شي پرنټ اوټ هم ترې ویستی شي په دې امید چې دا ویډیو مو خوښه شوي نورو ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب کړئ نور ملګري ته راوبلئ چینل سبسکرایب کړئ د دې ویډیو باره کې ماته خامخا ووایئ چې ستاسو خوښه شوې ده که نه څه کمي زیاتي پکې شوي کمنټ کوئ انشاءالله په روانو ویډیو کې به دا غلطیانې زه لرې کوم الله په امان